زنانه بغیر د خاوند څو وخت رولای شي هغه ټول دوی میاشتې ډیر شته رولای شي او دریمه میاشت څه ګرانیږي او څلرمه میاشت نو بیا د دې جذبات شدت اختیارې د دې جذبات بیا قابو کیږي نه از عمر فاروق ډیر ژر ټول افسرانو ته خط ولیکي چې کم کم مجاهدین دي یا کم کم ملګری دي تللي دي په سفر دي په څلور میاشت کې بیا یو راپور ترې لکوي چې هغه کور ته راځي یا هفته یا میاشت یا دوه درې به کوي دا امر یې وکړ زما او ستا په اوس زمانه کې وګوره دا اوس مدینه شریفه کې مې یو ځوان ولیدی هو هغه پېښور دا خو څو وخت کېږي چې راغلی ول دا مې درویشتمه میاشت ده بچان لرې و مولوي صاحب لور لرم زوی لرم نو ولې ول مولوي صاحب ورونه مې ټوله پر کور دي بس دلې چې څه ګټم هغه دي له ورسته ومه ولاکه مې ترتیب جوړیږي ما ښه ښه د ورونه دپاره زما دا خیال و چې زه پر دا ورور ګلوي یو کوچنی بیان کوم دا ورور ګلوي د خاص کیسه ولا کړلې یو خدای رسول پر مای مشر ورور د پلار پر ځای دی ځان ته خبره برابر ده بالکل حق سچ ده خو د نن سبا ورور ګلوي هغه کم نه دی هغه کم نه دی یو حالت موبایل مال په کور کې سولر مولر سیستم برابر کړی دی بیټرۍ وشمسیان یا ولې په مولي صاحب غټ کور مې دی ورونه مې ډیر دی ودونه کړی دی یو څه سره پر روزګار مې وایي ځان ته پاره لګولې نه سم خوند راکې په ګور درې شیژم نه بس دا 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 سره ګرمې ته ټولم بابا او ما دې هم دې مشپراتې دا دې ورونه د وجه نه سم کولای د سپی ژوند به تیرو پښتنو د سپی ژوند به تیرو نو زما خیال چې زبر پر دا ورګلوي یو بیان کوم نو ما دا ورونه ولیدل لمور دا ورونه دی یو مشر بل کشر نو موږ یو سفر باندې تلو مشر ګره کله ملر شام باندې مش په سفر باندې تلو نو بیا دا غوس ولا دا کشر ورور ولاړ سلو دا خپل مشر ورور پر پښو باندې مچکی کشر ورور ولاړ سو دا خپل مشر ورور پر پښو باندې مچکی مالو وای دا ورګلوي خدای سم ولا دا کېدلې سي دا ورور ګلوی دا سیم والله کېدلې سي چې دا کشر ورور الان کې بچانو والا اغه را ولاړی چې کوي اغه دا خپل مشر ورور پر پښو باندې مچ کوي اوس ما درته وویل چې دلته زمر څو ځوانان ورکه دي د چا کال کیږي د چا دوا کیږي د چا درې کیږي د چا څلور د چا پنځه کال کیږي د چا لس کال کیږي بچانه پر کور دي لس کال کیږي د ورک دی بچانه پر کور دي الله او دا څونه د شرم خبر را ده څونه د شرم خبر ده نشته مې دا پښتانه یو حالت ما ته ویلې ول مولوی صاحب زما ټیم ډیر کم سو خبرې مې ډیر پاتې شو ول مولوی صاحب خپل کور ته نه پزیش دي پلار مې کور ته نه بابا نه راځي ته څه کورواله سپي چر ورځ راځغلې ول مولوی صاحب پغلا کوې پنځم یاست کې دویش دیو لارسو پلار نه خبر دا پلار دې پمځه کې ژوند نه نمس ورک دې صاحب پلار ورک څه دا مور دې خدای ورک کې لما چې سپي جوړ کړې دې زما ګټم ځواني مې ټوله خاورې کستا د پاره بیا چې ولاړ ایکسپرس او ختم سو تباسو بل زرا لري شې ته تاکسی نه ستي چې صابون یو کړو په سلو پې کې د تلاس ور ورسېدې نه یو ورونه د لاس تاس واغو تر ورسېدې ورکه دي چې دا ورو بل بيته ورکه چې دا قرابت ته ورکه چې دا مسافرې ته ورکه چې دا څه ساده دا نو دا چې صاحب نه دا چې دا خبرې کوم یا مولوی صاحب موږ د پاره دې توانونه جوړ کړی دي و ډېر توانونه می جوړ کړی دي چې صاحب شرم وکه کستا لور و بیا ته څه چم کوي مې چې دا خپل لور یا داسي بیا زما بیان زوم له ورواستې دا واره د مولوی صاحب څنګه شي خبرې کوي د مولوی صاحب زوم مولوی صاحب ستاسو د پاره دا خبرې کړې دي لړ څه سوچ لړ فکر را سره وکړه دا خبره مخاطب سوچ چې مړه باندې کمیږي